آیا د AI ویډیوز نه موږ پیسې ګټلی شو؟ نو او بالکل تاسو ته پیسې ګټلی شئ. ما ته هم ګټلې دي. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته پروف ښیم چې څنګه ته ما د AI ویډیوز باندې پیسې ګټلې دي. څومره مې دې ګټلې دي. ویډیو به تر اخره پورې ګورئ، سکپ کوئ به نه، په دې کې به تاسو ډېر صحیح زده کوئ. نو ټول ډول خو زه تاسو ته خپل ارنینګ ښیم چې ما د AI ویډیوز نه څومره پیسې ګټلې. ځکه زه تاسو ته په خپل یوټیوب چینل کې دا طریقې ښیم چې څنګه تاسو په AI باندې داسې ویډیوز جوړولی شئ، داسې ویډیوز جوړولی شئ. مختلف قسم ډیشز درله راوړم. نو زیاتره خلک په کمنټس کې وایي، بیا ځینې خلک SMS هم کوي چې دې نه موږ پیسې ګټلی شو، آیا دا مونیټایز کیږي که نه؟ هسې موږ پالتو خپل فالوور زیاتو، پالتو خپل ټایم ضایع کوو. نو نه، بالکل تاسو ته پیسې ګټلی شئ. زه موبایل سکرین طرف ته د ټول ډول زه تاسو ته ارنینګ ښیم. د هغې نه بس زه بیا تاسو نور پوه کوم چې څه تاسو له کول پکار دي. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته، تاسو ته ښکاري په لاست 28 ډیز کې چې کوم دی زما $153 شوي دي، $153 زما شوي دي. خو دا په لاست 28 ډیز کې نه دي شوي، بلکې دې تقریبا 16-17 ورځې وشوي چې دې ارنینګ سټارټ کړی دی، مونیټایز شوی دی. نو دا صرف د 16-17 ورځو ارنینګ دی. تاسو کتلی هم شئ، د ګراف نه هم تاسو اندازه لګولی شئ. دې چې کوم دی پرونی ګټلي دي $7.86. دا چې کوم دی تاسو کتلی شئ په 12 جنوري 2026 باندې د ارنینګ شوی. دغه شی پرون چې ګټلي دي 6.46. که تاسو کتلی شئ دغه رنګ ټول زیات دي چې کوم دی یو ورځ پکې دي $13.45 ګټلي دي. تاسو کتلی شئ د 24 تاریخ نه دا ګراف سټارټ شوی دی او دا چې کوم دی دونه ورځو کې دي $153 کړي دي، $153 کړي دي. او دا تاسو هم کولی شئ. که تاسو دلته کې وګورئ صرف د ریلز نه ګټلی شوي دي. نور چې کوم فوټوز دي، ما یو تصویر اپلوډ کړی دی په دې پیج کې، دا هم د AI تصویر دی. په هغې هم 0.03 کړي دي، ټیکس باندې هم 0.03 کړي او په سټورۍ یې 0.01 کړي دي. خو باقي چې کوم دی دا زه د AI باندې ریلز جوړوم. زما خپل پیج چې کوم دی مونیټایز نه دی. دا درته هم وایم، دا زما سره بل یو پیج دی چې زه ورته د AI ویډیوز خېږم. او دا درته هم وایم چې په خپل یې نه چلوم. یو سټوډنټ دی، هغه ته زه سیلري ورکوم، 10,000 روپۍ میاشت ورکوم. هغه به کې د ورځې ویډیوګانې خېجوي. د هغې نه ماته دا ارنینګ سټارټ شوی دی، هغه له زه سیلري ورکوم. دا په هم کار روان دی، سټوډنټ دی. او دغه رنګ زه چې کوم دی ماته د ارنینګ سټارټ شو، کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ ورته میلاو شو او خو ښکلی ارنینګ تی کېږي. تاسو اندازه لګولی شئ دا د میاشتې $200+ ښه په اسانه باندې ګټي او دا تاسو هم ګټلی شئ. هېڅ قسم ګران نشته دی. که ستاسو سره فیسبوک پیج وي د هغې نه هم ګټلی شئ. بالکل ځینې خلک د دې نه یوټیوب چینل مونیټایز کېږي، که نه بالکل مونیټایز کېږي. خو د یو څو خبرو خیال ساتل پکار دي. تاسو پرې د ټیک ټاک نه هم ګټئ، تاسو پرې د فیسبوک نه هم ګټلی شئ، تاسو پرې د یوټیوب نه هم ګټلی شئ. خو تاسو چې کوم دی صحیح طریقه کار چې کوم دی تاسو نه فالو کوئ، صحیح لاره چې کوم دی هغه تاسو نه فالو کوئ. اوس صحیح لاره څه ده؟ ټول خو تاسو فیسبوک پیج جوړ کړئ. چې کله هم تاسو فیسبوک پیج جوړ کړئ، څو غلطیانې چې تاسو کوئ، نن به تاسو یو شانتي ویډیوګانې سټارټ کړئ، سبا به بیا بل شانتي بل نیش پکې سټارټ کړئ. بیا تاسو د نورو خلکو ویډیوز وایئ چې نه په دې خو یوز نه راځي، په دغې باندې یوز راځي. تاسو بیا هغې ته وړئ. تاسو صرف یو نیش راټینګئ، مطلب تاسو سټوریانې جوړوئ، صرف سټوریانې جوړوئ. تاسو یو نیش راټینګئ، یو ټاپک کې، نو تاسو پیج چې کوم دی دا به زر وایرل کېږي او زر تر زر به تاسو ته کنټینټ مونیټایزیشن سیټ اپ میلاویږي په پاکستان کې دننه. او دا ارنینګ چې کوم دی نه ما څه بهر ملک اډمین نه دی اخیستی، هېڅ مې نه دي کړي. د پاکستان چې کوم دی د پاکستان نه ما زه اپلوډینګ کوم، هېڅ قسم VPN نه لګوم. نو که تاسو هم غواړئ چې دغه رنګې ارنینګ زه هم وکړم، خو تاسو له طریقه نه درځي چې څنګه موږ په AI باندې ویډیوز سازي کړو. نو الریډي په ما په خپل یوټیوب چینل اویس خان سکلز کې ویډیوز خېجولي، تاسو په ډیټیل سره وګورئ. زه علم پټوم نه چې څه زه په خپله باندې کوم، نو هغه زه تاسو ته ښیم. په روان وخت کې به زه نور هم مزیدار نیشز راوړم ستاسو دپاره. نو تاسو د چینل سبسکرایب کوئ، ویډیو لایک هم کوئ، د خپل ملګرو سره شیر هم کوئ چې هر سړی موټیویټ شي ځان له خپل کار روان کړي.